یم عبید ملنګ صاحب له دعوت ورکوم چې هغې وراشي او محفل ته مخاطب شي. نن چا یو ښکلي ته په ډېر عاجزۍ وویل چې بې وفا نه شي تر مرګه مې زړګی وساته. ښکلي هم وخندل جواب کې ورته داسې ووې چې درنه ټول عمر تاویږي ځان له سپی وساته. ډېره زیاته مننه د کارو ادبي کاروان د ملګرو د سلیمان قرار صاحب او د بهیر یوسفزي ساحل صاحب ستاسو مننه د سید روان مجبور صاحب او د ټولو ملګرو نومونه چې اخلم ډېره زیاته په ګرانه شي. زه به یو څو شعرونه ووایم، زه په خبرو نه پوهېږم او شاعر هم نه یم، بهرحال د شاعرانو پیښې کوم چې راویښ به شي د ولس په شور د ازادۍ، راویښ به شي د ولس په شور د ازادۍ چې هر پښتون ته وکمه پیغور د ازادۍ. زمونږ د مظلومانو وینې څومره قیمتي وې په مونږه یې راپورې کړلو پور د ازادۍ. زمونږ د مظلومانو وینې څومره قیمتي وې په مونږه یې راپورې کړلو پور د ازادۍ. په دې نامه مونږ نه غولېږو نور د ازادۍ، تشهیر دې داسې وشي لور په لور د ازادۍ. د نومې مصلحت نه مې اوس کرکه غوندې کېږي، زه غواړم چې وطن جوړ شي په زور د ازادۍ. تمغو ته مې د دغه پنجابي ریاست سلام دی، په دار دي شي عبید ملنګ په تور د ازادۍ. شعرونه دي چې نوی غزل دی، خیال صاحب بخښنه غواړم چې تش په بریتو نه د ګنډاپور په شان، تش په بریتو نه د ګنډاپور په شان، مشر دی یاره د منظور په شان. تش په بریتو نه د ګنډاپور په شان، مشر دی یاره د منظور په شان. ژوند د مجبورۍ او د پردیس غېږه مونږه پکې سوځو د تنور په شان. ژوند د مجبورۍ او د پردیس غېږه مونږه پکې سوځو د تنور په شان. داسې یو خلوت سجدې له غواړمه پاک آستانه د جبري نور په شان. داسې یو خلوت سجدې له غواړمه پاک آستانه د جبري نور په شان. بعضې سړی درد لري خو غلی وي، بعضې سړی درد لري خو غلی وي، بعضې سړی ښکاري د انځور په شان. زوی یوازې نه دی د میراث خاوند، لور له هم مقام ورکړئ د لور په شان. زوی یوازې نه دی د میراث خاوند، لور له هم مقام ورکړئ د لور په شان. خدایه مونږ د بدو ورځو وساتې، رور به دې هم ګڼي د تربور په شان. خدایه مونږ د بدو ورځو وساتې، رور به دې هم ګڼي د تربور په شان. یا ناصحه دواړه نعمتونه دي، یا ناصحه دواړه نعمتونه دي، زه کجوره ستا یم د انګور په شان. یا ناصحه دواړه نعمتونه دي، زه کجوره ستا یم د انګور په شان. هر مذهب ته قدر احترام لرئ، هر مذهب ته قدر احترام لرئ، مینه عام وکړئ د دستور په شان. یا عبید ملنګ قصې پرېږدوه، حق باندې پدار شه د منصور په شان. شعرونه دي چې غرور نه دی ښه غرور دوامدار نه دی، سړیتوب له ګورې حسن معیار نه دی. غرور نه دی ښه غرور دوامدار نه دی، سړیتوب له ګورې حسن معیار نه دی. هر سړی د انسانیت په بنیاد ښه دی، خو په هر سړي باور هم پکار نه دی. او تا مې زړه له محبته داسې تور کو چې په ژوند کې اوس د چا مینتبار نه دی. تا مې زړه له محبته داسې تور کو چې په ژوند کې اوس د چا مینتبار نه دی. که ولس د بې حسۍ په خوب وده دی، خو رهبرم د ولس پروادار نه دی. که ولس د بې حسۍ په خوب وده دی، خو رهبرم د ولس پروادار نه دی. در په در ګرځي د سیرړو په تکل کې، عبیدجان نورو کوڅو ته وزګار نه دی. او شعرونه دي چې ځواني خانه خرابه ستا نه زار شوه، زندګي راته په دواړو اوږو بار شوه. چې ځواني خانه خرابه ستا نه زار شوه، زندګي راته په دواړو اوږو بار شوه. مجبور صاحب د دې ښار شتمن د نه سړي زامن دي، که نه دا ډمه 50 ځله قلار شوه. دې ښار شتمن د نه سړي زامن دي، که نه دا ډمه 50 ځله قلار شوه. منصبونه د کمزر په لاس ته راغله، خودداري د پردي ښار د کوڅو ښکار شوه. عبیدجان له څومره ډېرې اوږې راغلې، جنازه یې د ډولۍ غوندې سینګار شوه. یو څو شعرونه نور دي چې په یعقوبي هیلو کې لږ شان نظر اوس هم شته دی.
لکه چې زړه کې مې د مینې اثر اوس هم شته دی په یعقوبي هیلو کې لږ شان نظر اوس هم شته دی لکه چې زړه کې مې د مینې اثر اوس هم شته دی خیال کې مې وران تصویر دوران پېښور اوس هم شته دی دا په وطن کې مې د مرګ سوداګر اوس هم شته دی خدایه نو ولې نه ورانېږي دا بدرنګه دنیا خدایه نو ولې نه ورانېږي دا بدرنګه دنیا چې په کمزورو مسلط زورور اوس هم شته دی څکه خودغرضو استعمال کړو د غرض لپاره زما په زړه کې تقدس د ممبر اوس هم شته دی څکه خودغرضو استعمال کړو د مطلب لپاره زما په زړه کې تقدس د ممبر اوس هم شته دی اوس هم دا ستا په شانتې خلک ګډوم ځان ته بې ننګه یاره ما کې دغه هنر اوس هم شته دی اوس هم دا ستا په شانتې خلک ګډوم ځان ته بې ننګه یاره ما کې دغه هنر اوس هم شته دی خدایه ته ولې ودروې ما د بې دردو در ته خدایه زما خو ستا پر رحم باور اوس هم شته دی عبید ملنګ اوس هم د لویې سرمایې خاوند دی لا په اوږه یې خپل شلېدلی څادر اوس هم شته دی او د دې قرار غوښتنه ده دا څه مخکیني شعرونه دي روماني دي چې هر یو ښکلی لکه بوت د سومنات شي چې جانان یې کړمه مینه پکې قات شي د حساس ضمیر خاون یمه صاحبه په وړه وړه خبره مې زړه مات شي د دنیا د چارو لاس کله وکاږي چې د ښې بدې نه وځي د جومات شي مونږ بېوسه یو د مینې کمی نشته دا زمونږه قسمتونه د میراث شي په مودو پس سترګې یخې زړه ته کور شي په مودو پس چې نصیب یو ملاقات شي ستا د حسن په موضوع چې لیکل کیږي کنایي شي توضیحات شي تشبیهات شي عبید جانه چې د قام د غم خلاص شي او بیا ژوند ته را جوړیږي نو وفات شي یو څو شعرونه به نور هم ویمه چې ورکې خو نه چې بهرحال دا شعرونه دي چې مجبور صاحب چې دنیا که وخوړه نو هر یو پریزاد وخوړه او مونږ زړه خورو حوصله رانه پر یاد وخوړه چا مې په نوم د سیاست چا په جهاد وخوړه پښتنه خاوره مې جنګونو او فساد وخوړه ما اوس هم خپلو وسایلو کې محتاجه ساتي جنتي خاوره مې آباد اسلام آباد وخوړه ما اوس هم خپلو وسایلو کې محتاجه ساتي جنتي خاوره مې آباد اسلام آباد وخوړه په خوارو لس باندې مې رنګ رنګ تجربې وشوي ګټه یې ټوله د وختونو هر جلاد وخوړه دغه ځواني وسه د قام د غم وینو وخوړه عبیده څه د واده شوي جینۍ یاد او وی دغه شعرونه ووایم ها وایي ژوند یې د ناوړو نه ناوړی وي مات سړی په بل رقم نیمګړی وي داسې بې اثرې محسوسومه ځان سم لکه اوبو چې څوک راوړی وي هر تعلق په ما باندې بوج شوی دی هرې رابطې ته مې زړه ستړی وي خلک به په ځان باندې خوشحاله کم داسې ناروا کار به مې کړی وي خلک به په ځان باندې خوشحاله کم داسې ناروا کار به مې کړی وي ته به یې په تمه د راتللو یې ستا بید به ستا غمونه وړی وي او هره شپه مې د ارمان په څلي شپه وي هره شپه مې ستا په یاد کې شوګیره وي هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي هره شپه مې د احساس سره لانجه وي هره شپه د انتظار په اور کې سوځم هره شپه په ما د کال عمره اوږده وي هره شپه مې پرهرونه راګویا شي هره شپه مې د دردونو افسانه وي هره شپه بید ملنګ د کاره وځي هره شپه بید ملنګ د کاره وځي هره شپه مې د امکان امید سره وي ډېره مننه بس دی څنګه هغه خو زما ته یو شعر یې راته یاد دی نو رانه هېر دی بهرحال چې یو وخت په جانان کې دومره کبر وچوف یو وخت چې په ما کې دومره صبر وچوف او رانه هېر کېږي خو دا یو اخري غزل درته وایم ځکه چې نور شاعران به واورو چې داسې کار مه کوئ چې ژوند کې پرې پیغور راځي مال ارمان د نصیحت د خپلې مور راځي داسې کار مه کوئ چې ژوند کې پرې پیغور راځي مال ارمان د نصیحت د خپلې مور راځي بلا موده کېږي بیخي خاموشه شوی یمه راباندې اوس د خپل احساس ته چغو شور راځي او موږ هغه نه یو چې باران پسې پټي ګرځوو غرضي دور دی که ته لاړې سل نور راځي موږ هغه نه یو چې باران پسې پټي ګرځوو
لرزي دور دی که ته لاړې سل نور راځي ښه چې زما په دروازه کې څوکیدار ولاړ دي ښه نو دا غل څنګه ډاډه زما په کور راځي ښه چې زما په دروازه کې څوکیدار ولاړ دي ښه نو دا غل څنګه ډاډه زما په کور راځي بس دا پوره دا بې جانه چې کردار دې سپین وي خیر دی که داسې په کیمره کې دې عکس تور راځي ډېره مننه